ډیر محترم مولا محمد فاضل مظلوم صاحب که تر هر څه مخکې مسکو ته ستاسو د سفر د هدف په اړه معلومات راکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. مسکو ته زموږ د سفر هدف دا دی چې د ځایي خلکو سره هم مفاهمه وکړو او د یو شمېر افغانانو سره ووینو چې په آینده کې افغانستان د ټولو افغانانو کور دی او کله چې افغانستان کې ټول سره اوسېږو او د ټول مشترک کور او په دې کوم د امارت کوم اصول چې دي په دې باندې موږ پوه کړو چې موږ څه غواړو په افغانستان کې او کومې قربانۍ او کوم تکلیفونه زحمتونه چې موږ ګاللي دي او موږ دې ګاللي دي چې په افغانستان کې یو اسلامي شرعي نظام راسي او په دې باندې چې د افغانستان کې راتلونکی نظام د ټولو افغانانو په ګټه دی او نړیوال په دې باندې پوه کړو چې افغانستان کې اسلامي او شرعي نظام هم زموږ هم د نړیوال ټول په ګټه باندې چې افغانستان کوم قرباني ورکړي دا د هدف لپاره موږ ورکړي چې هغه هدف چې دی هغه اسلامي نظام دی. محترم مظلوم صاحب، روسانو خو پخوا په افغانستان یرغل کړی وو، افغانستان یې اشغال کړی وو او افغانانو ته زیات زیانونه اړولي وو. اوس د اړیکو یو بل پړاو دی. تاسو د مسکو سفر او له روسانو سره اوسنیو ناستو او اړیکو ته په کوم نظر ګورئ؟ د روسانو هغه مخکې کوم یرغل چې دوی کړی وو هغه دوی ظلم کړی وو او یرغل یې کړی وو او پر افغانستان باندې تجاوز کړی وو، په دې کې هیڅ شک نشته. خو دا اوس موږ هلې ځلې کوشش د دې لپاره کوو چې د اوس د اشغال څخه موږ افغانستان څنګه وژغورو او څنګه خلاص کړو او د سیمې حدودو ته اطمینان ورکړو په دې باندې چې افغانستان آینده افغانستان به هیڅ چا لپاره ضرر او خطر نه وي. نو موږ هلې ځلې د سیاسي دفتر دغه لپاره دي چې په دې باندې موږ ټول ځانونه پوه کړو چې آینده هغه تیر هم اشغال وو او دا اوس هم اشغال دي. موږ کوشش کوو د اشغال څخه ځان خلاص کړو. محترم اجملا صاحب، خپل افغان مجاهد ولس او خپل مجاهدینو ته څه پیغام لرئ؟ موږ خپل مجاهدینو ته او خپل مجاهد ولس دا پیغام لرو چې موږ د خپل مظلوم ولس غږ او اواز نړیوال ته ورسوو او دا اطمینان موږ خپل مجاهد ولس او مجاهدین ته ورکوو چې موږ به د خپل اصول او د خپل هدف هیڅ کله تیر نه سو او د یو ساعت کې یو قطرې وینې سره موږ خپل د مجاهدینو سره جفا ونه کړو. موږ به دغه کوشش کوو او دغه قرباني ورکوو لکه کوم مجاهدین چې په سنگر کې ورکوي د یو هدف لپاره چې هدف چې دغه اسلامي نظام دی او موږ په سیاسي هلو ځلو کې دغه رقم کوشش کوو لکه کوم چې مجاهدین هلته په افغانستان کې خپل قرباني ورکوي. محترم مولا محمد فاضل مظلوم صاحب، ډیره مننه چې موږ ته مو وخت راکړ او مسکو ته د خپل سفر په اړه مو معلومات را سره شریک کړل.